دوستانو سلامونه، ماښام مو په خیر. روهي خبرې کوي یا روهي ټاکس خپرونې ته مو زه شمس رحمنزی هرکلی کوم. ستړي مه شئ، تاسو کولی شئ په دې خپرونه کې راسره په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ. خپل نظرونه او تبصرې مو د کمنټ له لارې راته پرېږدئ او همدا ډول کولی شئ چې موږ ته خبر راکړئ تر څو موږ د همدې خپرونې له لارې درته زنګ وکړو او تاسو راسره مخامخ خبرې وکړئ. ستاسو نظرونه او اندونه به د روهي پاڼې د لیدونکو او لوستونکو سره شریک کړو. د نننۍ خپرونې موضوع مو ده د عطامحمد نور د استعفا په اړه د اسلامي جمعیت او افغان حکومت ترمنځ خبرې اترې. دوستانو، په هغه خبرونو کې چې روهي پاڼې تیره اونۍ د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي د حکومت ترمنځ د خبرو اترو په اړه خپره کړې دي، هغه غواړم هغه یو څو خبرونه درته ولولم. له هغې وروسته به لیدونکي هم په خپرونه کې راشي. موږ به لیدونکو ته زنګ ووهو او د دوی خبرې، د دوی نظرونه او د دوی تبصرې به د عطامحمد نور یا د بلخ د پخواني والي په اړه په ژوندۍ بڼه سره وګورو. د مرغومې د میاشتې د 15 منټې خبر دی د روهي ویب سایټ کې خپور شوی دی. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې ویلي چې د ولسمشر حکم به عملي کړي او په نږدې راتلونکي کې به انجینر محمد داود د بلخ د نوي والي په توګه یاد ولایت ته ورمعرفي کړي. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې یاد څرګندونې د اسلامي جمعیت ګوند له غبرګون سره مخ شوې. د یاد ګوند مرستیال ویان ذبیح الله فطرت وایي چې د اسلامي ګوند د خبرو اترو لوری ولسمشرۍ ماڼۍ ده، نه د سیمه ییزو ارګانونو اداره. نوموړي همدا ډول ویلي چې د عطامحمد نور د بلخ والي دی او په عادي ډول خپل کار پر مخ وړي او دندې ته به ادامه ورکوي. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې ویان اغلې منیره یوسفي له ازادۍ راډیو سره په خبرو کې ویلي عطامحمد نور د بلخ د والي په توګه نور رسمیت نه لري تر هغې چې نوی والي معرفي کیږي. د بلخ ولایتي چارې به د مرستیال والي له لوري پر مخ ځي. تیره اونۍ د بلخ لپاره نوي ټاکل شوي والي انجینر محمد داود ویلي وو چې د خپلې دندې په اړه د ولسمشر لارښوونو ته منتظر دی. هر کله چې ولسمشر ورته لارښوونه وکړي نو خپله دنده به پیل کړي. دوستانو، دا د مرغومې د میاشتې د 15 منټې یعنې له نن څخه 4 ورځې وړاندې خبر و چې د هیواد د سیمه ییزو ارګانونو ادارې د ولسمشر د هغې فرمان د عملي کېدو خبر ورکړی و چې د عطامحمد نور پر ځای انجینر محمد داود د بلخ د نوي والي په توګه معرفي کړی او ټاکلی دی. خو تیره اونۍ اسلامي جمعیت ګوند یو ویاند د ذبیح الله فطرت له رسنیو سره وویل چې شونې ده راتلونکې اونۍ یعنې نن روانه اونۍ چې نن لومړۍ ورځ ده د عطامحمد نور د استعفا او د نوموړي د دندې په اړه به اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ خبرې اترې او ناستې پیل شي. ښاغلي فطرت خبرداری ورکړی و تر څو چې د اسلامي جمعیت ګوند او ملي یووالي حکومت ترمنځ کومه مثبته هوکړه او کومه مثبته پایله نه وي رامنځته شوې تر هغه به عطامحمد نور د بلخ والي وي او په عادي ډول سره به خپله دنده پر مخ وړي. دوی د سیمه ییزو ارګانونو ادارې ته هم په ځواب غبرګون کې ویلي وو چې د عطامحمد نور د دندې په اړه د خبرو اترو مقابل لوری په خپله ولسمشرۍ ماڼۍ ده، نه د سیمه ییزو ارګانونو اداره. د ښاغلي فطرت په وینا که چیرې اسلامي جمعیت ګوند غواړي له ولسمشر له حکومت سره د عطامحمد نور د استعفا په اړه خبرې وکړي نو دوی به په مستقیم ډول له ښاغلي ولسمشر سره خبرې کوي، نه د سیمه ییزو ارګانونو ادارې یا کوم بل ارګان سره. دوستانو، په خپرونه کې راسره د روهي پاڼې محترم بنسټګر او مسؤل چلوونکی ډاکټر صاحب نیک محمد ویال برخه اخیستې ده.
د دوی نظر دی چې موږ داسې فکر کوو چې کومه ستونزه چې روانه ده او کومه مشکل چې د حکومت او د اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ منځته راغلی دي هغه به سر ته ونه رسیږي ځکه همدا نن ورځ عطامحمد نور د شنبې په ورځ خپلې دندې ته بیا لاړو، خپله دنده یې پیل کړه او په نوي نوي ډولونو سره یې حکومت ته بیا ګواښونه او خبرداري ورکړل. ښاغلي نور په خپلو تازه او وروستیو څرګندونو کې نن ورځ وویل چې که چیرې د ملي یووالي حکومت د اسلامي جمعیت ګوند سره کومې مثبتې پایلې ته ونه رسیږي نو د همدې حکومت تر پایه پورې به زه د بلخ والي وم او خپله دنده به پر مخ وړم. دوستانو کولی شئ زموږ سره په دې خپرونه کې په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ. که تاسو چیرې چمتو وئ نو خپل نوم موږ ته په کمنټ کې پرېږدئ، موږ به درته زنګ ووهو او کولی شئ موږ سره مخامخ په دې یادې موضوع باندې خبرې اترې وکړئ. دوستانو یو ځل بیا یادونه کوو روحي خبرې کوي یا روحي ټاکس خپرونه ده چې هره ورځ د ماښام له 7 بجو تر 8 بجو پورې په ژوندۍ بڼه د روحي ویب سایټ د فیسبوک پاڼې له لارې تاسو ته خپریږي. د هیواد او نړۍ په مهمو موضوعاتو در سره خبرې کوو. د نننۍ ورځې موضوع مو ده د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د دندې په اړه خبرې اترې. آیا یا د خبرې اترې به په همدې اونۍ کې ترسره شي او که نه؟ که ترسره شي اغیز به یې په افغانانو او د ملي یووالي په حکومت څه وي، او که چیرې یا د خبرې ترسره نه شي بیا به یې د ملي یووالي په حکومت باندې اغیز څه وي. تاسو کولی شئ په دې خپرونه کې راسره برخه واخلئ. خپل نظرونه او اندونه مو د همدې فیسبوک پاڼې له لارې راسره شریک کړئ. که چیرته چمتو یاستئ مونږ کولی شو تاسو ته زنګ ووهو او په خپرونه کې در سره مخامخ په ژوندۍ بڼه وغږیږو او ستاسو نظر واورو او زموږ لیدونکي هم ستاسو له خبرې واوري او ستاسو له نظر څخه برخمن شي. د روحي پاڼې قدرمن لیدونکی آشنا صاحب را سره برخه اخیستې ده. آشنا صاحب ستړي مه شئ، خپرونې ته مو ښه راغلاست او هرکلی کوو. آشنا صاحب هیله یم چې د خپرونې موضوع به مو اخیستې وي. د نننۍ خپرونې موضوع مو ده د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د دندې په اړه خبرې اترې. اسلامي جمعیت ګوند وړاندوینه کړې وه چې همدغه اونۍ به د دوی او د حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه خبرې اترې او ناستې پیل شي. ستاسو له انده یا د خبرې اترې به څومره ګټورې وي او کومې پایلې ته به ورسیږي؟ آیا ملي یووالي حکومت به په دې وتوانیږي د ولسمشر له فرمان څخه ننګ او ملاتړ وکړي او په عطامحمد نور باندې استعفا عملي کړي، یعنې پر ځای بل نوی والي معرفي کړي؟ که چیرې به او که جمعیت ګوند به په دې بریالی شي چې عطامحمد نور په خپل ځای باندې د ملي یووالي حکومت تر پایه پورې پرېږدي، نو اشنا صاحب ستاسو له انده یا د موضوع ته په څه ډول سره ګورئ؟ د اسلامي جمعیت او ملي یووالي حکومت ترمنځ خبرې اترې به څه پایله ورکړي؟ دوستانو تر هغه چې نور لیدونکي په خپرونې کې راسره برخه اخلي، د خپرونې په دې برخه کې به د عطامحمد نور د نن ورځې د وروستیو څرګندونو په اړه د روحي پاڼې یو خبر درته وړاندې کړو.
عطامحمد نور نن ورځ دفتر ته لاړ او ګواښ یې وکړ هیڅ مقام ما له کار څخه ګوښه کولی نشي د ملي یووالي د حکومت تر پایه به والي وم د بلخ مستعفي والي عطامحمد نور کابو لس ورځني ځنډ وروسته په مزار شریف کې خپل کاري دفتر ته لاړ او ګواښ یې وکړ چې هیڅ مقام نشي کولی ما له دندې لرې کړي نوموړي نن ورځ یوې غونډې ته په وینا کې وویل که چیرې حکومت له اسلامي جمعیت ګوند سره زما د استعفا په اړه هوکړې ته ونه رسیږي نو زه به د ملي یووالي د حکومت تر پایه والي وم که جمعیت ګوند له حکومت سره مثبتې هوکړې ته ورسیږي نو دنده به پرېږدم عطا دا هم ویلي د جمعیت ګوند او حکومت سره په خبرو کې مې د مزار شریف لپاره والي او امنیه قماندان نومونه هم ورکړي چې زموږ په خوښه به ټاکل کیږي عطامحمد نور وایي چې حکومت په بلخ کې امنیتي ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی خو امنیتي ځواکونو زما پر وړاندې کوم عمل کولو ته چمتو نه وو نور په بلخ ولایت کې له ملکي او پوځي چارواکو مننه وکړه چې د مرکزي حکومت پر ځای د نوموړي د امر تابع دي عطامحمد نور ګواښ وکړ چې د جهادي قماندانانو څخه نیولې بیا تر عامو خلکو پورې به زما دفاع ته چمتو دي کله چې وخت راشي نو په عملي کړنو به لاس پورې کړو د عطامحمد نور د تازه څرګندونو په اړه تر اوسه افغان حکومت څه نه دي ویلي دوستانو دغه خبر و چې روهي ویب سایټ خپور کړی و او د عطامحمد نور د نن ورځې د وروستیو څرګندونو په اړه و له 12 ورځني ځنډ وروسته عطامحمد نور نن ورځ خپل کاري دفتر ته په مزار شریف کې لاړو او عطامحمد نور ګواښ وکړ چې که چیرې اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت کومې مثبتې هوکړې ته او پایلې سره ونه رسیږي نو دوی به په عادي ډول سره د مزار د والي په توګه خپله دنده پر مخ یوسي او د ملي یووالي د حکومت تر پایه پورې به د یاد ولایت والي پاتې شي عطامحمد نور ځینې نورې خبرې هم درلودې ده د خپل ځان د دفاع په اړه له امنیتي او پوځي محمد زادران ورور راسره په خپرونه کې برخه اخیستې ده زادران صاحب ستړي مه شئ خپرونې ته مو هرکلی کوو زادران صاحب نظر شریک کړی دی وایي په هر ډول چې وي عطامحمد نور د خپلې دندې استعفا او یا له دندې څخه د ګوښه کېدو پرېکړه نه مني دوستانو تاسو هم کولی شئ خپل نظرونه سره شریک کړئ او یا په ژوندۍ بڼه زموږ سره په دې خپرونه کې برخه واخلئ تر څو د روهي ویبپاڼې لیدونکي ستاسو نظر واوري دوستانو یو ځل بیا یادونه کوو دا د روهي ویبپاڼې روهي خبرې کوي یا روهي ټاکس ژوندۍ خپرونه ده چې هره ورځ د ماښام له 7 تر 8 بجو پورې خپرېږي د نن ورځې موضوع مو ده د اسلامي جمعیت ګوند او ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د دندې په اړه ناسته او خبرې اترې تاسو هم کولی شئ خپل نظرونه او تبصرې مو د همدې فیسبوک پاڼې له لارې راسره شریکې کړئ او په دې راسره وغږیږئ چې د ملي یووالي حکومت او د اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ ناستې به کله ترسره شي او پایلې به یې څه وي دوستانو لکه څه ډول مو چې د روهي ویبپاڼې په خبرونو کې لوستلي او اورېدلي دي چې عطامحمد نور نن ورځ خپل کاري دفتر ته لاړ او نوموړي یو ځل بیا ملي یووالي حکومت ته خبرداری ورکړ تر څو چې د اسلامي جمعیت ګوند او د حکومت ترمنځ
خبرې اترې کومې مثبتې پایلې ته نه وي رسېدلې، نو نور وویل چې زه به د ملي یووالي د حکومت تر پایه پورې د بلخ د والي په توګه خپله دنده پر مخ یوسم او هیڅ مقام او هیڅوک نشي کولی چې ما له یادې دندې لرې او ګوښه کړي. عطامحمد نور دا هم ویلي وو چې که چیرې اسلامي جمعیت ګوند له ملي یووالي حکومت سره کومې مثبتې پایلې ته ورسیږي نو بیا تیار یم چې خپله دنده پرېږدم. د عطامحمد نور په خبرو کې راغلی و چې د نوموړي خبرداری دغه و چې که چیرې په زور سره کوم مقام او کوم کس غواړي ما له دندې لرې کړي نو دا خبره ناشونې ده، خو که چیرې د سیاسي هوکړې او د خبرو اترو له لارې وي نو خپله دنده به بل کس ته پرېږدم. خو عطامحمد نور په خپلو خبرو کې دا هم ویلي و چې هغه خبرې اترې چې موږ غواړو د ملي یووالي حکومت سره وکړو، له نورو شرطونو څخه یو شرط دغه دی چې د بلخ لپاره د نوموړي ځای ناستی او د امنیې قومندان هم د جمعیت ګوند له لوري ملي یووالي حکومت ته ورپېژندل شوي دي. امین الله امین صاحب خپرونه کې برخه راسره اخیستې ده. امین صاحب ستړي مشه، خپرونې ته مو هرکلی کوو. امین صاحب لیکي چې هیڅ ترس باید حکومت ونه کړي، ګنې آینده کې باید ډېر سردردۍ ورته جوړ کړي. همدا یې مناسب وخت دی، همدې پسې لا نور ډېر چلنجونه تړلي دي، ټول زورواکو ته د عبرت درس شي. امین صاحب ستاسو له نظر څخه منندوی نظر ته په درناوي. امین صاحب لیکي چې ملي یووالي حکومت باید په خپله پرېکړه کې جدي واوسي او همدغه یې وخت دی چې عطامحمد نور له دندې لرې کړي. د امین صاحب په وینا که چیرې حکومت په دې پرېکړه کې سستي وکړي نو نور مشکلات او ستونزې به د ملي یووالي حکومت ته جوړې کړي. امین صاحب همدا ډول نظر لري چې که چیرې د حکومت د عطامحمد نور د استعفا په اړه جدي اقدام وکړي نو شونې ده چې نور زورواکي چې د پیسو او د وسلو یا د نور قومي نفوذ پر بنسټ ځینې حکومتي چوکۍ خپلې کړي دي، د هغوی لپاره به هم دغه د عبرت یو درس شي. اوپل ستانکزي صاحب راسره برخه اخیستې ده. سلامونه یې راکړي دي. ستانکزي صاحب ستړي مشه، خپرونې ته مو هرکلی او ښه راغلاست کوو. ستانکزي صاحب زموږ د خپرونې موضوع ده د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د دندې په اړه خبرې اترې او ناستې. د یادو ناستو پایله به څه وي او کله به ترسره شي؟ تاسو هم کولی شئ په دې اړه سره خپل نظر شریک کړئ. دوستانو که تاسو غواړئ زموږ سره په دې خپرونه کې په ژوندۍ بڼه خبرې اترې وکړئ او د روهي پاڼې قدرمن لیدونکي تاسو مخامخ وګوري نو تاسو راته په کامنټ کې خپل نوم پرېږدئ. موږ درته د همدې فیسبوک پاڼې د خپرونې له طریقه زنګ وهو او په ژوندۍ بڼه تاسو له موږ او له لیدونکو سره وصل کوو او په دې موضوع به مخامخ خبرې سره وکړو. دوستانو دا د روهي ویب سایټ د فیسبوک پاڼې له لارې تاسو سره په ژوندۍ بڼه وصل یو. د نننۍ خپرونې موضوع مو ده د ملي یووالي حکومت او اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ د عطامحمد نور د دندې په اړه ناستې او خبرې اترې. تاسو یادو ناستو ته په کوم لیدلوري ګورئ او پایلې به یې څه وي؟ کولی شئ په همدې فیسبوک پاڼه کې راته خپل نظر پرېږدئ او که چیرې تیار یاستئ نو موږ ته مو خپل نوم په کامنټ کې پرېږدئ. موږ به درته زنګ ووهو، د روهي پاڼې لیدونکو سره به مخامخ وصل کړو، په دې موضوع به مخامخ خبرې سره وکړو.
محبوب محمد صاحب راسره په خپرونه کې برخه اخیستې ده. محبوب صاحب ستړي مشه، خپرونې ته مو هرکلی کوو. محبوب صاحب لیکي چې د ملي یووالي اوسنی حکومت یو سهامي حکومت دی او هر چاته پکې برخه او سهم د قوم، زور او د ژبې یا د ګوند په ډول سره ورکړل شوې ده. د محبوب صاحب په وینا چې موږ د دې حکومت ته د دې لپاره رایه ورکړه چې خپلواکه حکومت به وي، د خلکو ستونزې به واوري، خو برعکس حکومت واک او قدرت د امریکا په لاس کې ورکړ او یو ځل امریکا قدرت وویشلو. د محبوب صاحب اشاره د امریکا د پخواني بهرنیو چارو وزیر جان کیري په منځګړیتوب د اجرایه ریاست منځته راوړل و چې اکثر افغانان په یاد پوست باندې ناخوښه دي او دوی دغه ډول ویش او قدرت ته سهامي ویش وایي چې ځینې قومونه او ځینې ګوندونو ته پرته له دې چې د دوی وړتیا په فکر کې ونیوله شي، دوی ته ځینې دولتي لوړې چوکۍ په واک کې ورکړل شوي دي. نو د محبوب صاحب په نظریه باندې چې هغه رایه چې موږ د ملي یووالي حکومت ته هغه هلې ځلې او هغه امیدونه چې خلکو د ملي یووالي د حکومت څخه درلودل هغه ډول ترسره نه شول، بلکې حکومت یو سهامي حکومت منځته راغی او هر چاته پکې برخه ورسېدله او برخه د قوم او ژبې او ګوند پر بنسټ وه، نه د وړتیا او ښایستګۍ په اساس. محبوب صاحب په بل نظر کې راته لیکي چې د ملي یووالي حکومت به تر وروستۍ ورځې پورې په یادو ستونزو، کړکېچونو او کشمکش کې ګیر وي. دوستانو که تاسو کولی شئ زموږ سره په دې خپرونه کې په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ. د روحي پاڼې لیدونکي به ستاسو سره په دې ستاسو نظر واوري، موږ په دې اړه در سره وغږیږو چې د ملي یووالي حکومت او د اسلامي ګوند ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه خبرې پیل کیږي روانه اونۍ. نو ستاسو له انده د یادې ناستو او خبرو اترو پایلې به څه وي؟ آیا عطامحمد نور به د بلخ د ولایت مقام چوکي په اسانۍ سره پرېږدي او که کومې ناخوالې او ستونزې به رامنځته شي؟ دوستانو تاسو کولی شئ موږ ته خپل نومونه په کامنټ کې پرېږدئ. موږ کولی شو تاسو ته زنګ ووهو او په ژوندۍ بڼه په دې موضوع باندې سره خبرې اترې وکړو. دوستانو د نننۍ خپرونې موضوع مو ده د اسلامي جمعیت ګوند او ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه ناستې او خبرې. یا د ناستې او خبرې اترې به کله ترسره شي او پایلې به یې څه وي؟ تاسو هم کولی شئ په دې اړه سره خپل نظرونه شریک کړئ او په دې سره وغږیږئ. نقیب الله صافي صاحب راسره په خپرونه کې برخه واخیسته. صافي صاحب ستړي مشه، خپرونې ته مو هرکلی او ښه راغلاست کوو.
صافی صاحب لکه څه ډول به چې زموږ د خپرونې په پیل کې واورېدل، دا د روهي ویب سایټ د فیسبوک پاڼې روهي خبرې کوي یا روهي ټاکس خپرونه ده چې په ژوندۍ بڼه یې تاسو ته نشر کوو. ښاغلی صافي صاحب د نننۍ خپرونې موضوع مو ده د اسلامي جمعیت ګوند او ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه خبرې ترسره کیږي. ستاسو له انده یا د ناستې او خبرې اترې به کله ترسره شي او پایله به یې څه وي؟ آیا شونې ده چې عطامحمد نور په عادي ډول سره د بلخ د والي په توګه خپلې دندې ته ادامه ورکړي که حکومت به برلاسی شي چې هغه والي چې دوی د بلخ لپاره معرفي کړی دی هغه به په دنده باندې وګمري؟ د سیمه ییزو ارګانونو اداره خبر ورکوي چې دوی به په نږدې راتلونکي کې د ولسمشر حکم او فرمان عملي کړي او ښاغلی انجینر محمد داود به د بلخ د نوي والي په توګه معرفي کړي. خو بل خوا اسلامي جمعیت ګوند چارواکي وایي چې دوی به هیچ چاته اجازه ورنه کړي چې عطامحمد نور له دندې لرې کړي. دوی وایي یوازینی لار چې عطامحمد نور به له دنده پرېږدي هغه د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ هوکړه او د خبرو اترو له لارې مثبتې پایلې ته رسېدل دي. که چیرې ملي یووالي حکومت له جمعیت ګوند سره کومې مثبتې پایلې ته ونه رسېږي نو عطامحمد نور په خپلو وروستیو د نن ورځې څرګندونو کې ګواښ وکړ چې دوی به د ملي یووالي حکومت تر پایه پورې د بلخ والي وي او چاته به اجازه ورنه کړي چې نوموړی د بلخ د والي له دندې لرې کړي. نو تاسو هم کولی شئ په دې موضوع سره خبرې وکړئ او که تاسو کولی شئ موږ ته خپل نوم په کامنټ کې پرېږدئ او موږ درته زنګ ووهو په مستقیمه او ژوندۍ بڼه په دې خپرونه کې سره خپل نظرونه شریک کړئ. دوستانو دا د روهي ویب سایټ روهي خبرې کوي خپرونه ده چې هره ورځ د ماښام له 7 بجو تر 8 بجو پورې په ژوندۍ بڼه خپرېږي او د افغانستان او نړۍ په تودو موضوعاتو در سره خبرې کوو. نننۍ ورځې موضوع مو د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ خبرو اترو ته ځانګړې کړې ده. تاسو هم کولی شئ په دې خپرونه کې راسره برخه واخلئ. د همدې فیسبوک پاڼې له لارې راسره خپلې تبصرې، اندونه او نظرونه او لیدلوري شریک کړئ او هم کولی شئ کمنټ کې موږ ته نوم ولیکئ تر څو موږ درته زنګ ووهو او په دې اړه راسره مخامخ په ژوندۍ بڼه خبرې وکړئ. تر هغه چې نور دوستان په خپرونه کې راسره برخه اخلي غواړو د روهي ویب پاڼې هغه خبر درته نشر کوو چې د عطامحمد نور د نن ورځې په څرګندونو باندې لیکلی خپور کړی دی. د بلخ مستعفي والي عطامحمد نور کابو له 10 ورځني ځنډ وروسته په مزار شریف کې خپل کاري دفتر ته لاړ او ګواښ یې وکړ چې هیڅ مقام نشي کولی ما له دندې لرې کړي. نوموړي نن ورځ یوې غونډې ته په وینا کې وویل که چیرې حکومت له اسلامي جمعیت ګوند سره زما د استعفا په اړه هوکړې ته ونه رسېږي نو زه به د ملي یووالي د حکومت تر پایه والي وم. که جمعیت ګوند له حکومت سره مثبتې هوکړې ته ورسېږي نو دنده به په خپله خوښه خوشي کړم. عطا دا هم ویلي چې د جمعیت ګوند او حکومت سره په خبرو کې مې د مزار شریف لپاره والي او امنیه قماندان نومونه ورکړي چې زموږ په خوښه به ټاکل کیږي. نوموړی وایي چې حکومت په بلخ کې امنیتي ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی خو امنیتي ځواکونه زما پر وړاندې کوم عمل کولو ته چمتو نه وو. نور په بلخ ولایت کې له ملکي او پوځي چارواکو مننه وکړه چې د مرکزي حکومت پر ځای د نوموړي د امر تابع دي. عطامحمد نور ګواښ وکړ چې د جهادي قماندانانو څخه نیولي بیا تر عامو خلکو پورې زما دفاع ته چمتو دي. کله چې وخت راشي نو په عملي کړنو به لاس پورې کړو. د عطامحمد نور د تازه څرګندونو په اړه تر اوسه افغان حکومت څه نه دي ویلي. دوستانو 12 ورځې وړاندې
ولسمشر محمد اشرف غني د عطامحمد نور استعفا قبول کړله او د ده پر ځای انجینر محمد داوود د بلخ لپاره نوی والي وټاکلو. تر اوسه نه عطامحمد نور خپله دنده پرېښودلې ده او نه انجینر محمد داوود چې ولسمشر حکم او فرمان ورکړی تر څو د بلخ نوی والي پاتې شي، نه هغې خپله دنده پیل کړې ده. انجینر داوود په خپلو څرګندونو کې ویلي وو چې نوموړی حاضر دی تر څو د بلخ د والي په توګه خپله دنده پیل کړي، خو نوموړي زیاته کړې وه چې په دې برخه کې د ولسمشر لارښوونو ته سترګې په لار دی چې ولسمشر ورته لارښوونه وکړي نو دی به خپله دنده پیل کړي. بل خوا عطامحمد نور نن ورځ په خپلو څرګندونو کې وویل چې هیڅ مقام نشي کولی تر څو ما د بلخ له ولایت څخه لرې کړي. نوموړي زیاته کړه چې یوازینۍ لاره هغه چې زه به د بلخ ولایت پرېږدم او دنده به پرېږدم هغه د ملي یووالي د حکومت او د اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ خبرې اترې دي. که چیرې اسلامي جمعیت ګوند د ملي یووالي له حکومت سره کومې مثبتې پایلې ته ورسېږي نو شونې ده چې د بلخ ولایت خوشی او پرېږدم، خو که چیرې خبره د زور وي نو بیا هیڅ مقام او هیڅوک دا نشي کولی ما د بلخ له ولایت څخه لرې کړي. عطامحمد نور دا ګواښ هم کړی و چې که چیرې د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ خبرې اترې او ناستې مثبته پایله ورنه کړي نو د ملي یووالي حکومت تر پایه پورې به زه د بلخ د والي په توګه خپل کار ته ادامه ورکړم او د بلخ والي به وم. عطامحمد نور په د نن ورځې په خپلو څرګندونو کې دا هم ویلي و چې د مرکزي حکومت له لوري په امنیتي ځواکونو ته په بلخ کې د تیارسۍ امر شوی و چې دوی د په تیارسۍ حالت کې اوسیږي، خو دا له پوځي او امنیتي چارواکو مننه وکړه چې د دې پر ځای چې د مرکزي حکومت د امر تابع شي او اطاعت یې وکړي، امنیتي او ملکي چارواکي د نور په وینا په بلخ کې زما د امر تابع دي، د مرکزي حکومت پر ځای زما خبرو ته غوږ نیسي. عطامحمد نور حکومت ته یو بل ګواښ په دې ډول سره کړی و چې که چیرې حکومت په زور سره وغواړي د عطامحمد نور پښې له بلخ ولایت څخه وباسي نو له جهادي قماندانانو نیولي او بیا تر عام خلکو پورې دې ته تیار دي چې په بلخ ولایت کې د عطامحمد نور دفاع وکړي او نوموړی د بلخ د والي په توګه پرېږدي. تر اوسه ملي یووالي حکومت په زغرد او څرګند ډول سره د عطامحمد نور د څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي. له دې وړاندې تېره اونۍ عطامحمد نور د حکومت د اجرایي رئیس او د ګوند یعنې اسلامي جمعیت د ګوند په لوړ پوړي کس ډاکټر عبدالله باندې هم سختې نیوکې درلودلې او حتی هغه یې د ستونې د مار په نوم سره یاد کړ، خو تر اوسه ملي یووالي حکومت په ځانګړي ډول سره ولسمشرۍ ماڼۍ د عطامحمد نور د څرګندونو او د ده د ګواښونو په اړه چوپ پاتې ده. بل خوا په حکومت کې دننه د عطامحمد نور ځینې خواخوږي نږدې ملګري او ملاتړي هم په حکومت دننه کې دندې پر مخ وړي او هم د عطامحمد نور په ملاتړ او پلاوي باندې ملي یووالي حکومت ګواښي چې تېره ورځ د ولسمشر ځانګړی استازی او سلاکار حاجي زاهد الماس په خپلو خبرو کې ویلي و چې دا حکومت د خلکو حکومت دی او د خلکو په رایه سره منځته راغلی دی. ښاغلي الماس ویلي و چې حکومت د ملي یووالي حکومت د ولسمشر یا د اجرایي رئیس کوم شخصي مال نه دی چې دوی به پرېکړه کوي. د نوموړو له خبرو داسې څرګندېدلی د ولسمشر ته ګواښ کړی و چې حکومت ستاسو شخصي مال نه دی او تاسو نشئ کولی هر هغه پرېکړه چې وغواړئ ترسره یې کړئ. نو که څه هم یو خوا ښاغلی الماس د ولسمشر سلاکار دی، بل خوا ولسمشر ته ګواښونه او خبرداری ورکوي. همدا ډول د بلخ د امنیه قماندانۍ د امنیت امیر څو ورځې وړاندې تېره اونۍ حکومت ته ګواښ کړی و چې که چیرې د عطامحمد نور د استعفا په اړه خپله پرېکړه وانخلي نو دوی به په بلخ کې وسلوال بغاوت باندې لاس پورې کړي. بل خوا تورن اسماعیل خان جنرال عبدالرشید دوستم چې د ولسمشر لومړی مرستیال دی اوس په ترکیه کې د جلاوطنۍ شپې سبا کوي، دوی هم په خپلو څرګندونو کې خپل ملاتړ له عطامحمد نور څخه اعلان کړی دی. یوازې په جمعیت کې ډاکټر عبدالله چې د جمعیت په برخه ناست اجرایي رئیس دی د په خپلو څرګندونو کې ویلي و چې زه هم د عطامحمد نور د استعفا سره موافق وم او یوازې زه نه وم د عطامحمد نور د استعفا په اړه مې موافقه درلودله.
بلکې د جمعیت ګوند اکثره غړي د عطامحمد نور د استعفا په اړه هوکړه موافقه درلودله او دوی خوښ وو چې عطامحمد نور استعفا ورکړي. که څه هم عطامحمد نور هم دغه خبره نه ردوي چې دوی ولسمشر ته خپله استعفا پاڼه نه ده سپارلې. عطامحمد نور وایي چې ما استعفا پاڼه کابو 6 میاشتې وړاندې ولسمشر ماڼۍ ته سپارلې وه او د استعفا پاڼې سره یو لړ شرطونه هم لرو، د بېلګې په ډول سره لکه د ټولو وزارتونو او لوی ریاستونو 50 سلنه برخه به جمعیت ګوند ته ورکول کېږي. همدا ډول له هیواده بهر د هیواد کونسلګري او سفارتونه 15 سفارتونه 15 کونسلګرۍ به د جمعیت ګوند په واک کې ورکول کېږي. عطامحمد نور وایي چې هغه شرطونه قبول نه شول نو استعفا پاڼه هم ماته د قبول او د منلو وړ نه ده. خو سیاسي شنونکي بیا د اساسي قانون مطابق او د اساسي قانون اړوند د ولسمشر واکونو او صلاحیتونو ته چې ګوري نو عطامحمد نور د حکومت یو مامور دی او د حکومت یو والی دی او هغه قانون او هغه حکم چې د 14 ولایتونو په نورو والیانو او مامورینو باندې د ولسمشر له لوري عملي کیږي او صادریږي. د سیاسي شنونکو او حقوقي شنونکو په ان سره عطامحمد نور هم هغې ته غاړه کیږدي. دا صحیح خبره ده چې عطامحمد نور د اسلامي جمعیت ګوند اجرایي رئیس دی، خو ولسمشر چې د عطامحمد نور دنده ځنډولې ده یا د هغې استعفا یې منلې ده یا هغه له دندې ګوښه کړی دی هغه کوم ربط د اسلامي جمعیت د ګوند سره نه لري بلکې د ولسمشر دغو واکونو او صلاحیتونو څخه دی چې اساسي قانون ورکړی دی او نوموړی له دندې تبدیل کړ یا له دندې ګوښه کړ او پر ځای انجینر محمد داود د بلخ د والي په توګه معرفي کړ. او تېره ورځ 2 ورځې وړاندې د سیمه ییزو ارګانونو ادارې هم ویلي وو چې موږ به په نږدې راتلونکي کې د ولسمشر حکم عملي کړو او انجینر محمد داود چې تر اوسه یوازې د مکتوب او کاغذ له لوري د بلخ د والي په توګه معرفي شوی او ټاکل شوی دی په رسمي ډول به یې بلخ ولایت ته د والي په توګه ور معرفي کړو. په غبرګون کې جمعیت ګوند ویلي وو چې موږ که چیرې خبرې اترې کوو هغه مستقیما له ولسمشرۍ ماڼۍ او ولسمشر سره کوو. دوی د سیمه ییزو ارګانونو په ادارې ته غبرګون ښودلی وو چې دوی موږ د خبرو سیال او لوری نه دی، زموږ د خبرو سیال او لوری یوازې ولسمشر او په خپله ولسمشرۍ ماڼۍ دی. تاسو ګلونه او لیدونکي هم کولی شئ په دې خپرونه کې راسره په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ او په دې راسره وغږیږئ چې د اسلامي جمعیت ګوند او ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا پایله او پای به څه وي. دغه موضوع به تر اوسه 12 ورځې کابو 2 اونۍ ورباندې تېرېږي تر څو به نور وغځېږي. حل لاره به پیدا کړي او که پیدا نه کړو حل لارې پیدا نه کړله پایله په افغانانو ملي یووالي حکومت باندې څه وي. رقیب الله صافی صاحب لیکي چې رحمانزی صاحب په بخښنې سره اوس نشم کولی په خپرونه کې برخه واخلم، انشاءالله بل وار به در سره برخه اخلم. ژوندی اوسې صافی صاحب تر دې دمه چې په خپرونه کې راسره وئ راسره مله وئ مننه کوو، ممنون ویو. خوښ به شو چې تاسو په راتلونکو خپرونو کې راسره برخه واخلئ او د هیواد په کور دننه او په بهر کې په تودو موضوعاتو باندې موږ هره ورځ دغه خپرونه لرو. خپل نظرونه او لیدلوري مو راسره شریکئ تر څو ستاسو تبصرې او نظرونه د روحي پاڼې له نورو لیدونکو او لوستونکو سره موږ شریک کړو. دوستان یو ځل بیا یادونه کوو دا د روحي ویب سایټ د فیسبوک پاڼې روحي خبرې کوي یا روحي ټاکس خپرونه ده چې هره ورځ د ماښام له 7 بجو څخه تر 8 بجو پورې په ژوندۍ بڼه د روحي ویب سایټ له لوري خپرېږي. په دې خپرونه کې موږ در سره د افغانستان او نړۍ په مهمو موضوعاتو باندې خبرې کوو. څه ډول مو چې له وړاندې درته پوسټ کړی و چې د نن ورځې موضوع مو د ملي یووالي حکومت او اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه ده. جمعیت ګوند تېره اونۍ خبر ورکړی و چې راتلونکې اونۍ به موږ د ولسمشرۍ ماڼۍ په وړاندیز خبرو اترو ترسره کړي او د دوی ترمنځ به خبرې اترې ترسره شي. نو موږ له تاسو پوښتو او له تاسو اورو چې تاسو یا د خبرو اترو او ناستو ته په کوم لیدلوري سره ګورئ. آیا یا د خبرې اترې به څه ډول پایله ورکړي؟ عطامحمد نور به د بلخ ولایت پرېږدي او که د ملي یووالي حکومت تر پایه پورې به د یاد ولایت د والي په توګه پاتې شي؟
څه ډول چې عطامحمد نور د نن ورځې په خپلو وروستیو څرګندونو کې په څرګند ډول سره وویل چې د ملي یووالي حکومت او اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ د خبرو اترو هوکړو پرته هیڅوک نشي کولی نوموړی د بلخ له ولایت څخه لرې کړي. نوموړي ګواښ وکړ چې که چیرې جمعیت ګوند د ملي یووالي حکومت سره په خبرو اترو کې کومې پایلې ته ونه رسېږي او پاتې راشي، نو دی به د ملي یووالي حکومت تر پایه پورې د بلخ د والي په توګه خپلې دندې ته ادامه ورکړي. او نوموړي دا هم ویلي و چې له دې وروسته به د خپل کاري وخت ډېر ساعتونه په خپل دفتر مزار شریف کې تیر کړي. دا د ملي یووالي حکومت پر وړاندې هم یو چالنج دی. ولسمشر فرمان او حکم ورکړی دی د انجینر محمد داود په لاس تر څو هغه د بلخ لپاره نوی ټاکل شوی والي دی. او انجینر محمد داود هم په خپلو خبرو کې ویلي و چې زه د ولسمشر د لارښوونې منتظر یم تر څو ولسمشر راته لارښوونه وکړي او خپله نوې دنده پیل کړم. خو بل خوا ته محمد نور په خپلو نننۍ څرګندونو کې وویل چې زه د بلخ والي یم او په جرأت سره د بلخ ولایت مقام ته لاړو په خپله دنده باندې پیل وکړ. که څه هم د سیمه ییزو ارګانونو ادارې ویلي وو تر هغه چې نوی والي د بلخ ولایت لپاره معرفي کیږي د یاد ولایت چارې به د سرپرست والي لخوا پر مخ وړل کیږي. خو د عطامحمد نور په ننني عمل او کړنې سره چې خپل دفتر ته لاړ او په دې ډول سره خپله دنده پیل کړله، هم د سیمه ییزو ارګانونو هغه خبره چې دوی ویلي وو د عطامحمد د نوي والي ته معلومېدو او معرفي کېدو پورې به سرپرست والي یاد مسؤلیتونه او دندې پر مخ وړي. عطامحمد نور هم خبره ماته کړه او هم د انجینر محمد داود په لاس کې د ولسمشر هغه فرمان چې د بلخ د والي په توګه یې نوموړی معرفي کړی دی هغه فرمان ته درناوی ونه شوله او هغې فرمان په وړاندې هم یو ډول سره قانون ماتونه رامنځته شوله. عطامحمد نور د ولسمشر او د سیمه ییزو ارګانونو ادارې یا د مرکزي حکومت پر وړاندې یو مستعفي شوی یا استعفا شوی والي دی، خو عطامحمد نور په عادي ډول سره خپله دنده پر مخ وړي. پکتیاوال صاحب په خپرونه کې سره برخه اخیستې ده. پکتیاوال صاحب ستړي مه شئ، خپرونې ته مو هرکلی او ښه راغلاست کوو. پکتیاوال صاحب سره خپل نظر په دې ډول شریک کړی دی چې په هر صورت وي موږ د عطامحمد نور لرې کېدا غواړو. موږ هر څه ته تیار یو خو چې عطامحمد نور له دندې لرې شي. دا په بخښنې سره د ځینې تخنیکي ستونزو له امله زموږ خپرونه یو څه وځنډېده. بیا هم درته هرکلی او ښه راغلاست وایو. جمعیت ګوند او عطامحمد نور ترمنځ د خبرو اترو پایله بچوي او تاسو په کوم لیدلوري ورته ګورئ. کولی شئ په خپرونه کې راسره په ژوندۍ بڼه هم برخه واخلئ. خپل نوم راته په کامنټ کې ولیکئ. که تیار یاستئ نو موږ به درته زنګ ووهو او په دې مسله په ژوندۍ بڼه سره وغږیږو.
دوستانو د خبرونې په دې برخه کې درته د جد یا مرحومې د میاشتې د 15 منټې خبر لولو چې روهي ویب سایټ نشر کړی دی. د سیمه ییزو ارګانونو ادارې خبر ورکړی و چې په نږدې راتلونکي کې به د ولسمشر د فرمان ملاتړ او ننګه وکړي او د ولسمشر فرمان به عملي کړي چې په پایله کې به انجینر محمد داود د بلخ د والي په توګه معرفي کړي. اسلامي جمعیت ګوند هم د سیمه ییزو ارګانونو ادارې دغو څرګندونو ته غبرګون وښود. د یاد ګوند یو سرپرست ویان د رسنیو ته وویل چې سیمه ییزو ارګانونو اداره زموږ د خبرو اترو مقابل لوری نه دی. که چیرې اسلامي جمعیت ګوند غواړي د عطامحمد نور د موضوع په اړه خبرې اترې ولري نو زموږ د خبرو اترو مستقیم لوری او طرف په خپله ارګ ریاست جمهوریت ولسمشرۍ ماڼۍ سره موږ په دې مسله باندې خبرې کوو. خو نننی تازه خبرونه دا دي چې عطامحمد نور له 12 ورځني ځنډ وروسته نن ورځ خپل کاري دفتر ته په مزار شریف کې لاړ او هلته یې په یوې غونډه کې خپلو ملاتړو او خواخوږو ته خبرې درلودلې. عطامحمد نور وویل چې د بلخ ولایت به په هغه صورت کې پرېږدم که چیرې اسلامي جمعیت ګوند د ملي یووالي حکومت سره خبرې وکړي او دوی یوې مثبتې پایلې ته ورسیږي. محمد نور ګواښ وکړ چې که چیرې د ملي یووالي حکومت او د اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ خبرې اترې مثبته پایله ورنه کړي او کومې هوکړې ته ونه رسیږي نو هیڅ مقام او هیڅوک نشي کولی ما د بلخ له ولایت څخه لرې کړي. نوموړي دا هم وویل چې په بلخ ولایت کې امنیتي ځواکونو ته د تیارسۍ امر شوی خو نوموړي له امنیتي چارواکو او همدا ډول له ملکي چارواکو په دې مننه وکړه چې پر ځای له دې چې د ملي یووالي حکومت د کابل یا مرکزي حکومت فرمان او امرونو ته غاړه کیږدي دا د بلخ چارواکو په دې مننه وکړه چې د عطامحمد نور یا زما د فرمان او د حکم تابع دي او هغه تیارسي حالت چې دوی ته وړاندې شوی و د عطامحمد نور په وړاندې ځینې امرونه او حکمونه ورته شوي وو نو ملي امنیتي ځواکونو د عطامحمد نور په وینا زما په وړاندې ونه درېدل او په دې مسله کې دوی زما سره همکار دي. عطامحمد نور هغه شرطونه چې د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ به د ده د دندې په اړه ترسره شي او دا هم پکې ویل چې موږ خپل نومان د بلخ د والي او د بلخ د امنیه قمندانۍ لپاره ولسمشرۍ ماڼۍ ته معرفي کړی دی نو که چیرې ولسمشرۍ ماڼۍ د دوی په خوښه امنیه قمندان وټاکي او د دوی په خوښه د بلخ لپاره بل والي وټاکي نو بیا شونې ده چې عطامحمد نور له خپلې دندې تیر شي او د دوی دوو کسانو له ټاکل کېدو وروسته د عطامحمد نور په وینا د وزارتونو او سفارتونو خبرې هم دوی لري له ولسمشرۍ ماڼۍ سره چې له هغې وروسته په دې هم سره وغږېږي. خو د عطامحمد نور د وروستیو او تازه څرګندونو په اړه تر اوسه ولسمشرۍ ماڼۍ کوم غبرګون نه دی ښودلی او انجینر محمد داود هم د ولسمشر فرمان په لاس د بلخ د ولایت لپاره ټاکل شوی والي ده خو تر اوسه پورې یې په دنده باندې پیل نه دی کړی. ښاغلي داود په خپلو څرګندونو کې ویلي وو چې نوموړی د ولسمشر لارښوونو ته انتظار دی که چیرې ولسمشر ورته لارښوونه وکړي نو د بلخ د والي په توګه به خپله دنده پیل کړي او په کار باندې به پیل وکړي. له تاسو اوریدونکو او لیدونکو پوښتو چې ستاسو لاندې د اسلامي جمعیت ګوند او د ملي یووالي حکومت ترمنځ دغه روانه ستونزه او کړکېچ چې د عطامحمد نور د استعفا په اړه دی د دې پایله به څه وي او کوم وخت به پای ته ورسیږي؟ آیا حکومت به وکولی شي چې عطامحمد نور له دندې لرې کړي او که چیرې به اسلامي جمعیت ګوند په حکومت باندې په شکل د اشکالو فشارونه زیات کړي یا به ګواښونه ورته وکړي تر څو عطامحمد نور د دې حکومت تر پایه پورې د یاد ولایت د والي په توګه وساتي؟ تاسو هم کولی شئ په دې خپرونه کې راسره په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ. موږ به درته زنګ ووهو او یا هم د همدې فیسبوک پاڼې د کامنټ برخې له لارې راسره خپل نظرونه اندونه لیدلوري او نظرونه شریک کړئ په دې راسره وغږیږئ چې تاسو یا د موضوع ته چې کابو 12 ورځې په بر کې نیسي ستاسو له لیدلوري په کوم لیدلوري ورته ګورئ او پایله به یې څه وي د دغې کړکېچ او ستونزې.
ستاسو موږ د خپرونې په وروستیو شیبو کې یو. تاسو کولی شئ په دې خپرونه کې راسره برخه واخلئ. که چیرې تیار یاستئ موږ به درته د فیسبوک پاڼې له لارې زنګ وکړو او تاسو به زموږ سره په لایو یا ژوندۍ بڼه باندې وصل شئ. د کمرې له طریقه به راسره خبرې وکړئ. د روحي پاڼې ګلونه لیدونکي به ستاسو خبرې او ستاسو نظرونه واوري او موږ به هم په دې درسره وغږیږو چې د عطامحمد نور د استعفا په سر هغه مشکل او ستونزه چې د ملي یووالي حکومت او همدا ډول د ولسمشر ترمنځ راغلې ده د هغې پایله به څه وي او د هغې ستونزې حل په څه کې دی. ستاسو په خپل لیدلوري ورته د کوم لیدلوري ګورئ. جمعیت ګوند به برلاسه شي د ملي یووالي حکومت تر پای پورې عطامحمد نور د بلخ د والي په توګه وساتي او که مرکزي حکومت به د ولسمشر را پرېکړې ننګ او دفاع وکړي او عطامحمد نور به په دې مجبور کړي تر څو د بلخ ولایت چې کابو 15-14 کاله یې نوموړی د والي په توګه پاتې شوی دی نور بل چاته پرېږدي. غواړو ستاسو نظر په دې اړه واورو. تاسو کولی شئ په دې خپرونه کې راسره د کامنټ له لارې خپل نظرونه شریکئ یا په ژوندۍ بڼه موږ درته زنګ وکړو او خپل نظر راسره شریکئ تر څو د روحي پاڼې لوستونکي او لیدونکي ستاسو نظرونه واوري او په دې موضوع باندې سره وغږیږو چې د حکومت او اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه خبرې اترې به کله پیل شي. لکه څه ډول چې د یاد ګوند سرپرست ویان فطرت ویلي وو چې روانه اونۍ د حکومت په وړاندیز به دوی له حکومت سره خبرې اترې پیل کړي. او عطامحمد نور په خپلو د نن ورځې په تازه وروستیو څرګندولو کې بیا یو شمېر ګواښونه حکومت ته کړي وو او ویلي وو چې تر هغه چې حکومت له جمعیت ګوند سره زما د دندې په اړه مثبتې پایلې ته ونه رسېږي تر هغه پورې به زه د بلخ د والي په توګه خپله دنده پر مخ وړم او هېڅ مقام او هېڅوک نشي کولی چې ما له یادې دندې لرې او برطرفه کړي. دوستانو یو ځل بیا یادونه کوو دا د روحي پاڼې روحي خبرې کوي یا روحي ټاکس خپرونه ده چې هر ماښام له 7 تر 8 بجو پورې په ژوندۍ بڼه درته خپرېږي. د افغانستان سیمې او نړۍ په مهمو موضوعاتو در سره خبرې کوو. تاسو هم کولی شئ چې په دې خپرونه کې په ژوندۍ بڼه در سره برخه واخلئ او هغه موضوع چې موږ وړاندې درته ذکر کوو په هغې باندې در سره خپل نظرونه شریک کړئ. او یادونه کوو چې روحي پاڼې د روحي خبرې کوي یا روحي ټاکس په نوم خپرونه پیل کړې ده چې په دې خپرونه کې تر یو وخته پورې به موږ له اوریدونکو سره مخامخ خبرې کوو. د دوی نظرونه به د سیمې هیواد او نړۍ په موضوعاتو او اړینو پیښو باندې اورو. له هغې وروسته په یاده خپرونه کې موږ درته سیاسي شانونکي حکومتي چارواکي مدني فعالان او د ښکېلو غاړو استازي لرو. په موضوعاتو باندې به ګردي میزونه درته برابروو او ستاسو پوښتنې به د میلمنو پر وړاندې ږدو او دوی به درته ځواب وایي. تر هغه پورې چې موږ د دغې خپرونې دویمه برخه باندې زموږ تخنیکي کار روان دی. په نږدې راتلونکي کې به تاسو د روحي خبرې کوي یا روحي ټاکس د دغې برخې لیدونکي شئ. تر هغه پورې موږ هره ورځ دغه روحي خبرې کوي یا روحي ټاکس خپرونه درته فیسبوک پاڼې له طریقه په ژوندۍ بڼه اخلو او د سیمې او نړۍ او هیواد په تودو او اړینو پیښو باندې در سره خبرې اترې کوو. تاسو قدرمن لیدونکي هم کولی شئ چې په دې خپرونه کې سره په ژوندۍ بڼه برخه واخلئ. موږ درته زنګ وکړو سره وغږیږو او یا د همدې فیسبوک پاڼې له لارې درته خپل نظرونه لیدلوري او اندونه پرېږدئ او په مسایلو باندې سره خبرې اترې وکړو. یو ځل بیا یادونه کوو زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده د اسلامي جمعیت ګوند او ملي یووالي حکومت ترمنځ د عطامحمد نور د استعفا په اړه خبرې اترې. ستاسو له لیدلوري د یادو خبرو اترو پایله به په څه کې وي. حکومت به وتوانېږي چې عطامحمد نور په دې مجبور کړي تر څو نور د بلخ ولایت بل چاته پرېږدي او که چیرې به جمعیت ګوند په حکومت ته ګواښونه وکړي او په حکومت به یو ډول فشارونه راوړي تر څو د ملي یووالي حکومت تر پایه پورې ښاغلی نور د بلخ د والي په توګه پرېږدي. کولی شئ د خپرونې په دې وروستیو شیبو کې هم راسره خپل نظرونه شریک کړئ او راسره وغږیږئ چې
ستاسو یادې مسلې ته چې کابو 2 اونۍ په بر کې نیسي له کوم لیدلوري ګورئ او تر شا یې کوم لاسونه دي؟ دوستانو تر هغه چې لیدونکي په خپرونه کې راسره برخه اخلي، غواړو خبر چې روهي ویب سایټ همدې نن نشر کړی دی، څو ساعته وړاندې د بلخ د والي د نن ورځې د وروستیو څرګندونو په اړه دی، هغه درته وړاندې کړو. د بلخ مستعفي والي عطامحمد نور کابو له 10 ورځني ځنډ وروسته په مزار شریف کې خپل کاري دفتر ته ولاړ او ګواښ وکړ چې هیڅ مقام نشي کولی ما له دندې لرې کړي. نوموړي نن ورځ یوې غونډې ته په وینا کې وویل چې که چیرې اسلامي جمعیت ګوند زما د استعفا په اړه هوکړې ته ونه رسیږي، زه به د ملي یووالي د حکومت تر پایه پورې والي وم. که جمعیت ګوند له حکومت سره مثبتې هوکړې ته ورسیږي نو په خپله خوښه به یاده دنده پرېږدم. عطا دا هم ویلي چې د جمعیت ګوند د حکومت سره په خبرو کې مې د مزار شریف لپاره والي او منیا قماندان نومونه ورکړي چې زموږ په خوښه به ټاکل کیږي. نوموړی وایي چې حکومت په بلخ ولایت کې امنیتي ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی خو امنیتي ځواکونو زما پر وړاندې کوم عمل کولو ته چمتو نه وو. نور په بلخ ولایت کې له ملکي او پوځي چارواکو مننه وکړه چې د مرکزي حکومت پر ځای د نوموړي د امر تابع دي. عطامحمد نور ګواښ وکړ چې د جهادي قماندانانو څخه نیولې بیا ترامو خلکو پورې زما دفاع ته چمتو دي، کله چې وخت راشي نو په عملي کړنو به لاس پورې کړو. د عطامحمد نور د تازه څرګندونو په اړه تر اوسه افغان حکومت څه نه دي ویلي. دوستانو دغه هغه راپور و چې د عطامحمد نور د نن ورځې په وروستیو څرګندونو روهي ویب سایټ خپور کړی و. لکه څه ډول مې د خپرونې په پیل کې هم درته یادونه وکړه چې د نننۍ خپرونې موضوع مو د عطامحمد نور او د استعفا په اړه د ملي یووالي حکومت او د اسلامي جمعیت ګوند ترمنځ به شونې ده چې خبرې اترې دغه روانه اونۍ پیل شي. نو تاسو هم کولی شئ خپل نظرونه راسره شریک کړئ او په دې راسره وغږیږئ چې د یادو خبرو اترو پایله به څه وي. دوستانو لکه څه ډول چې زموږ د خپرونې وخت په ختمېدو دی، له تاسو ټولو ګلونو لیدونکو او لوستونکو مننه کوو تر دې دمه راسره خپرونه کې پاتې وئ او په خپرونه کې راسره برخه واخیسته. تر بیا چې سبا همدې وخت راسره خپرونې ته حاضرېږئ او په خپرونه کې راسره برخه اخلئ. په لوی څښتن مو سپارو. تر بیا ښې چارې.